فکر وکړه او شکر وباسه. برا خکتا مخیتا شاتا لهر لوری پر تاسو الله تعالی خپل نعمتونه لورولی دي. روغ بدن، د امن ماحول، کور، جامع، خوراک او څښاک، د موافق هوا او اوبو شتون، سترګي، جبه، لاس او خپې، دا ټول څومره حیرانوونکي نعمتونه دي. یعنی له تا سره ټوله نړۍ شته خو پرې نه پوهیږي. واسبغ علیکم نعمه ظاهره وباطنه، خپل ښکارا او پټ نعمتونه یې پر تاسو تمام کړي دي.